وَإِذْ أَوْ یاد کئی هغه وخت قلتم چې اویل تاسو یا موسی اے موسی لن نؤمن هرگز مونږه ایمان نه لرو ایمان نه راوړو الله که پتا باندې حتی تر دې پوری نر الله جهرتن چې وینو مونږه الله تعالی پډاګ باندې فاخذتکم نو پس ونی ولو تاسو لرا الصاعقه تنر وانتم موتى شي تنظرون تاسو ورته قتل ثم بیا بعثناکم من را پور تکړی تاسو من بعد موتکم رستا د مرګ تاسو نه لعلکم ندی د پاره تشکرون چې تاسو شکریا ادا کړئ وظللنا او سورکم مونږه علیکم بتاسو باندې الغمام وریز وانزلنا او را والمنغا علیکم بتاسو باندې المن ترنجبین والسلوى او ملزان او بیا اول کلو چې تاسو خورئ من طیبات د پاکو ما هغه سيزونو رزقناکم چې مونږه درکو تاسو ته وما ظلمونا او دوی ظلم نو کړه په مونږ باندې ولکن کانوا لیکن دوی انفسهم په خپل ځانونو باندې یزدمون ظلم کوونکی وَإِذْ أَوْيَاتْ كَيْهَا وَقُلْنَا چِئُوَيْلْ مُنْغَا ادْخُلُوا تَاسُنًا وَزِي هَذِهِ الْقَرْيَةَ دِي كَرِي تَفَكُلُوا تَاسُ خُرَيْ مِنْهَا دَدِينَا حَيْثُ شِئْتُمْ شَرْطِ كِ جِسْتَاسُ خَخَوِي رَغَدًا فَرَاخًا وَادْخُلُوا الْبَابَ أَوْ نَنْوَزَي پَدَرْوَازَا دَجُمَات باندې سُجَّدًا سِجْدَ كَوْنْكِ وَقُولُوا أَوَّائِتَاتُ حِتْوَةٌ كَلِمَةٌ استغفار نغفر نبخنا بوكمونغا لكم تاسو تا خطاياكم تاسو د گناهونو وسنزيد المحسنين او زرد چی مونږ زیات بدلور کو نیکانو تا فبدل الذين نپس بدل کلها کسانو ظلمو چې ظلم کړو قولا دغ وینا غیر الذي فالت د حق قیل چول شو لهم دویتا فانزلنا نمرسا وليكمونغا على الذين پاکسانو باندې ظلمو چې ظلم کړو رجزا یوسخ عبرتناک عذاب من السماء د اسمان د طرفنا بما كانوا يفسقون په سبب داغي چې دوی فسق او ګناي کولا وَإِذِ اسْتَسْقَى أَوْ كَلَچِ أُغْتَلِي أُبَا موسى عليه السلام لقومه دخل قوم دپارا فقلنا نمونغ اویل اضرب اوها بعصاك پدی خپل همسا سرا الحجر دغغټا فانفجرت پس روان شوی منه دغه غټینا 12 دولس عینن چنه قد پتاخیر سرا علما پیجندلی وا کلو ناس هر یو جماعت مشربهم گدر خپل ابوز خپل کلو خریتاسو واشربوا اوسکی من رزق الله در رزق د الله تعالی نا ولا تعثوا او مگر زیتاسو فی الارض پزمک کی مفسدین فساد کونکی واذ او یاد کی هغه وخت کلچی قلتم اویل تاسو یا موسی اے موسی لن نصبر هرگز مونږ صبر نکو علی طعام واحد په یو قسم خوراک باندې فدع لنا اوغواړه زمونږ د پاره ربک د خپل ربنا یخرج چرا او کاږي لنا زمونږ د پاره مما هغساتم بت الارض چرا زرغونیز مکا من بقلها لسبزی داغینا وقثائها او د بادرنگ داغینا وفومها او د اوگی داغینا وعدسها او د مسور د دال داغینا وبصلها او د پیاز داغینا قال اول ورت موسی علیہ السلام اتستبدلون آیتاسو اخلی په بدل کی الذي هغسز هو ادنا چی غډیر کمزور ده بالذي په مقابله دا غسز کی هو خیر چی غډیر غوړه ده خو خیر احبطو تاسو لا کوش شی لال شی مصرن یو خارتا فإنا بشکا لکم ستاز دا پارما هغا سبوی سألتم جتاسو اختری وزوربت او کلک کلیشو علیهم پدوی پوری الذلتو زلت او رسوائی والمسکنتو غریبی وباؤ او اختشو دوی بغضبین پا غضب کی من الله دا اللہ تعالی طرفنا ذالک دا پدی وجبانی بأنهم چی بشک دوی چو کانو یکفرون دوی با انکار کولو بآيات الله داياتون الله تعالى ويقتلون النبيين او وجل بدوی پیغمبران بغیر الحق پنا حق باندې د دوی په خیال کې هم ذالک دا کار چې ده دا سزا چې ده بما په سبب داغه اسو چې دوی نه فرمانی کړي او وکانو یعتدون او دوی زیاتی کوونکی ان الذين بشکا کسان امنو چې ایمان راوړل دي والذین ها کسان هادو چې يهوديان دي او نصارا او عیسایان دي والصابئین او صابئین دي دستور عبادت کوونکی دي
پدې ټولو کې غورا من هغه څوک ته امن چې ایمان راوړو بالله په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې او عامل او عمل وکړو صالحا نیک فلهم نو دوی د پاره اجرهم اجر د دوی د عند ربهم د دوی د رب په نس باندې ولا خوف هیڅ ربنوي علیهم په دوی باندې ولا هم يحزنون او نه بدوی غم جنشي و اذ او یاد کې هغه وخت اخذنا چې واغستلمغه میثاقکم مضبوط وادستا سنا ورفعنا او اوچت کومغه فوقکم لفاس پتاسو باندې الطور غرد طور او بیا اویل مونږه خذو ونیسی تاسو ما هغه سا اتیناکم چې مونږه درکو تاسو ته بقوتین پطاقت ته عمل سره او د عقیدې سره واذکروا او یاد کئ ما هغه سا فيه چې پدې کې دی لعلکم د دې لپاره تتقون چې تاسو تقوا اختیار کئ ځان بچ کئ د الله تعالی د مخالفتنا ثم بیا تولیتم وگرزیدی تاسو من بعد ذالک رستا ددغینا فلولا فضل الله پس کچرت نوی احسان دا اللہ تعالی علیکم بتاسو باندی ورحمت و رحمت تاغا لکنتم نشوب تاسو من الخاسرین دتاوانیانونا ولقد پتحقیق سرا علمتم تاسو پی جندلیوا پیجندلیو الذین ها کسان اعتدوا چې زیاتې کړو منکم ساسنا فی السبت فورز د خیالی کې فقلنا نؤل منغا لهم او تكونوا شیتاسو قردة شادوغان خاسئین ذلیلا فجعلناها پس وګرځول مونږه دغه واقع لرا نکالا عبرت لما د پاره دا غچا بین یدیها چې په دغه وخت کې حاضرو و ما د غچا د پاره خلفها چې رستا دا غوینو و موعظه او نصیحت مگر ذول المتقین متقین د پاره و اذ او یاد کې هغه وخت قال کله چې ویل موسی علیہ السلام لقومه خپل قوم ته ان الله بشک الله تعالی یامرکم حکم کوي تاسو ته ان د دې تذبحوا چې تاسو حلال کوي بقره یوغوا قالوا ندوی اول اتتخذنا ایتنسی مون لرا حزوان پټو باندې قال اول موسی علیہ السلام اعوذ بالله ذپنا اخلم په الله تعالی سره ان د دین اكون شمزا من الجاهلین الجاهلاننا قالوا اویل دوی ادعو اغواړه لنا زمون د پار ربک د خپل ربنا یبین چې بیان کی لنا مونږ ماهیا چې صد ذات دیغوا او عمر د دیغوا قال اول موسی علیہ السلام انه یقینا شان در یقول وای الله تعالی انها بشک دغه چې دا بقره یوغوادا لا فارزون چې نه زنا ولا بکر او نه بالکل زوانا عوان درمیانه ده بین ذالک پمنځ دغه کې ففعلوا بستاسو کیما هغه ساتو منون چې تاسو ته حکم کیږي قالوا اویل دوی ادعو اغواړه لنا زمون د پار ربک د خپل ربنا یبین چې بیان کی لنا مونږ ما لونها چې سره رنگ د دیغوا قال اول موسی علیہ السلام انه بشک شاندار یقول وای الله تعالی انها بشک دغه غوا چې د بقره داسې غوا د صفراء او چې تکزیړه ده فاقع لونها صفا دے رنگ د دغی غوات سر الناظرین خوشالی کتن کلرا قالو اویل دوی ادعو اغوالا لنا زمون د پارا ربکا دخپل ربنا یبین چی بیان کری مونگتا ماہیا چی صد صفت دغی غوا ان البقره بشک دا غوا چې دا تشابه کړه وړه شوی دا علینا پمون باندې و ان او مون چې ان شاء الله کجرته کې اوختل الله تعالی لمهتدون خامخا په هدایت پشو قال اول موسی علیہ السلام انه بشک شاندار یقول وای الله تعالی انها بشک دا چې دا بقره داسی و غوا د ذلول چې نه ذلیلا جوتی تسير الارض چی اڑیز مکی لرا ولا تسقي الحرث او نخړور کئی فصلون لرا ارټی ندا مسلمتن پزات او په جسم باندې برابر ده لا شیتا هیڅ شک او عیب نشته فيها پدغوا کی پصفت سرا قالوا اولدی الان وجئت ترى توکلا بالحق بپور بیان سرا فذبحوها پس دوی حلال کړل دغوا وما كادوا او نو دوی نږدې يفعلون چې کړای وې دا کار ده وَإِذْ أَوْيَاتْ كَيَغَ وَقَتَلْتُمْ چِ اوجلو تاسو نفسا یو نفس فَدَّرَأْتُمْ بس اختلاف وگو تاسو فيها پدغ نفس کی
والله الله تعالی مخرج خکارا کون کې ما حاصل را کنتم تکتمون جتا سوداغي پټون کې فقلنا نو بس اول مونږه اضربوه او هيدا مړې ببعضها په بعضي سره دي مړې یا په بعضي سره دي غوا كذلك هم دغرنګي يحل الله الموت ژوند کې الله تعالی مړې او يريكم او خيتا ستا آياته خپل نخي لعلكم نذير پار تعقلون جتا ذاقل نکار واخلئ ثم بیا قصد سخش القلوبكم زلون استاسو من بعد ذلك رستا دغ واقعنا فهي نشد غزلنا كالحجارة پشانت کی دگٹو او اشد قسوا یا دیر زیاد سخ پسخوالی کی وإنه يقنا من الحجارة دگٹنا لما هغدی يتفجر چروانیگی منه داغینا الانهار ولیو نهرنا وإنه يقنا منها با دغٹنا لما هغدی يشقق چوچوی فيخرجن پسراوزی منه داغینا الماء أبا وإنه يقنا منها ددغ كمرنا لما هغدي يهبط چرغدي من خشية الله دير دا الله تعالى وما الله ندي الله تعالى بغافل بخبر عما داغسنا تعملون چه تاسوي كوي افتتمعون آیتاسو امید ساتی انددی یؤمنو چی دوی با ایمان راوڑی لکم ستاسو دا وجنا حالانکی وقت پتاغی سراکانا و فریقون یوڑل منهم پدوی کی یسمعون چی اوریدو باغوی کلام اللہ کلام دا اللہ تعالی ثم بیا یحرفونه دوی با بدل کو دغی کلام لرا من بعد ما رست داغینا اقلوه چی دوی با پوهش والپاغی بانده وهم دوی چی دی یعلمون خپوی دل چی دا بدل والگنا دا وَإِذَا أَوْ هَرْكَلَا لَقُوچ دوی میلاوشی الذین دا کسانو سرا آمنو چی ایمان را وڑدن قالوا وای دوی آمنا منگهم ایمان نا وڑد وَإِذَا أَوْكَلَ خَلَاچ جداش بعضهم جن پدوی کی الى بعض دا بعض نور سرا قالوا نوائی دوی اتحدثونهم آیا بیانوی تاسو دوی تا بما غسیس فتح اللہ چه کولاو کڑد اللہ تعالی علیکم بتاسو باندی لیحاجوکم دا دید پارا چه دوی دلیل ونسیس تاسو خلاف به داغی پزری سرا عند ربکم ستاسو دا رب مخیتا افلا تاقلون آیا تاسو دا اقل نولی کارنا اخلی اولا يعلمون آيدوی نپوهیگی ان الله چی بیشک اللہ تعالی يعلم پوهیگی ما پاغسبان دی یسرونا چی دوی پټي وما او پاغسبان دی یعلنون چی دوی اخکارا کئی ومنهم او بدوی کی امیون امیان دی لا يعلمون الكتابا چی نپوهیگی پا کتاب باندی الا امانی مگر تشی ارزوگانی کئی وانهم او ندی دوی الا مگر یزنون گمان کون کی دی فويل بسلاكت للذين لپاره کسانو یكتبون الكتاب چلو کی دوی کتاب بأيديهم پخپل لاسونو باندې ثم بیا یقولون وای دوی هذا دا چې من عند الله دا الله د طرف نه دی ليشتروا ذي لپاره چې واخلي دوی به په دغه باندې ثمنا قليلا قیمت لګ فويل بسلاكت لهم د دوی لپاره مما دا غسد وجنا كتبت چلی کلی دی ايديهم د دوی لاسونو وويل او هلاكت لهم د دوی لپاره مما دا غسد وجنا يكسبون جدوی کوي وقالوا اول بدو لن تمسنا هرگز با ونرسیگی منتا النارور الا مگر رسیگی با ایاما یوسو ورزی معدودتا دشمیر قلت ورتو اي پیغمبر اتخذتم ايني ولدتاسو عند الله دا الله تعالى سرا عهدا سوادا کچرت کی تاسوی نو فلن یخلف الله هرگز مخالفت نک اللہ تعالی خلاف نک اللہ تعالی عهده دخل واده خدا سیندا نو بیادارا ام تقولون بلکی وای تاسو علی الله پ اللہ تعالی پوری ما هغه خبر لا تعالی مونږ تاسو به نه پويږي بلا او من هغه سو کسب چې وکړه سیئه گنا واحاطت او راگیر کو به دلرا خطیئته د دې گناهونو فولای کدا کسان جدي اصحاب النار اور والدي هم دوی چې فيها پدي اور کې خالدون همیشه بوي والذين هاكسان آمنوا چیمان راوڑو وعملوا الصالحات وملی وکونیک دا سنت مطابق اولئیک دا کسان جدی اصحاب الجنت دو جنت والدی هم دو چدی فیها پدی جنت کی خالدون ہمیشہ بیوی و اذ او یاد که غوا اخذنا چی واغست المنگا میثاق مضبوط وادا بنی اسرائیل دا بنی اسرائیلنا او دا مرتا او اللہ تعبدونا چی تاسو بی عبادت نکوی الا اللہ سوا دیو اللہ تعالینا و بالوالدین او دا مور پلار سر
سره احسانا خسلوک بکوي وذل قربا د خپلوانو سره والیتاما د یتیمانانو سره والمساکین او د مسکینانو سره وقولوا او تاسو للناس خلقتا حسنا خيست خبره واقيموا الصلاه او نظام قائم کی دمانزا وآتوا الزکاة او زکات فرق اقدارو تا ثم بیا تولیتم مگر زیدلی تاسو دغی حق خبرنا الا قلیلا مگر لکسان و نگر زیدل منکم بتاسو کی وانتم او تاسو چی معرضون تاسو مخارون کی و ایز او یاد کی اخدنا چواغ استلمونگا میثاقکم مضبوط وادستاسونا اداوا چې لا تسبقون تاسو منتو یوي دماءکم من خپل یعنی دیوبل ولا تخرجون او نبوکاږي تاسو انفسکم خپل ځانونه یعنی یوبل من دیارکم د خپل کوروننا ثم بیا اقررتم تاسو اقرار وکوا وانتم او تاسو تشهدون گواهان وي ثم بیا انتم تاسو چې هؤلاء هغه کسان تقتلون چې وجل تاسو انفسکم خپل ځانونه یعنی یوبل وتخرجون او استل تاسو فريقا یوډلا منکم چې تاسو د جنس نواز تاسو خپلوا من دیارهم دا غوی د کوروننا تظاهرون تاسو بعد یوب المدد کو علیهم د دوی خلاف بالاثم بغنا سرا والعدوان او پزیاتی سرا و ایاتوکم او چرته کی براغ لل دوی تاسو تا اسار عقیدیان تفادوهم تاسو بعد دوی جرمانه ور کولا وهو هلان شان در محرم چې حرام علیکم بتاسو باندې اخراجهم د دوی وستل افتؤمنون آیتاسو ایمان راوړی ببعض الكتاب پسې د کتاب باندې وتکفرون او انکار کوي ببعض د سیسینا فما جزاء فسد بدلا من ده هغه چا يفقلوا چې کوي ذالک دا کار منکم بتاسو کې الا خزي مگر شرمندگی دا فی الحیات الدنیا پجوند دنیا کې و یوم القیامت او پورز د قیامت باندې یردون دوی واپس کړي الی شد العذاب هغه سخت عذاب وما الله نري الله تعالى بغافل بخبر عما دغسنا تعملون تاسو کوي اولئک الذين دغها کسان دي اشتروا غرقو واغستو دوی الحیات الدنیا ژوند دنیا بالاخره په مقابل د آخرت کې فلا يخفف پس پک پنکلشی عنهم ددوین العذاب وعذاب ولا هم ينصرون او نبد دوی مدد وکلشی فقط پتاقی سرا آتینا ورکڑا مونگا موسى الكتاب موسى علیہ السلام دا کتاب وقفینا او پرلا وسیلے گلی مونگا من بعده رسل داغنا بالرسول پیغمبران واتینا او ورکڑا مونگا عیسی ابن مریم عیسی زوید مریم علیہ السلام تا البینات واضح دلائل وایدناه مضبوط کڑا مونگا غا بروح القدس پر روح پاک سرا افکلما آیا هر کلا جاءکم چراغ بتاسو تا رسول نیو پیغمبر بما بهغ احکامات سرا لا تهوا چنه بخو قول انفسکم استاسو نفسنو استکبرتم نتاسو بازان لوی وغنو او تکبر بم وکو ففریقا نبسی وڈلا کذبتم تاسو بدروچن وکنلا وفریقا او بلدلا تقتلون تاسو بوجل وقالوا اول بدو قلوبنا زنون زمون چدی غلفون دا بندی بلکی لعنهم الله لعنت کړه په دوی باندې الله تعالی بکفرین د دوی د کفر د وجینا فقلیلا ما پس ډیر لګ یؤمنون دوی ایمان ناوړي ولما او هر کله جاءهم چراغ بدوی ته کتاب من عند الله د الله طرفنا مصدق چریختنه کون کې به لما حصل را معهم چې دوی سره به وکانو او دی من قبل مخکد دینا یستفتحون چې خبر به ورکولو دغه پیغمبر علی الذین کسانو دا کفروا چې کفر کړهو فلما بصر کلا جاءهم چراغ دوی ته ما هغه پیغمبر عرفو چې دوی و پیجندو کفرون انکار وکوبی دغه پیغمبرنا فلعنت الله فلعنت الله تعالی دی علی الکافرین بکافرانو باندې بئس ما ډیر بد ده هغه سیز اشتراو چې غوړه کو دوی به پاغه سرا انفسهم خپل ځانونه هغه د انداد یکفرو چې دوی انکار وکړو بما لا سنا انزل الله چې الله تعالی را لګلره بغیان د وجد زدنا او د زد اند دی وجنره ينزل الله چې را لګي الله تعالی من فضله د خپل فضلنا علی من پاچا باندې شاو چې الله تعالی غوړي من عباده د خپل بندگانو نه فباؤن پس دوی اختشو بغضب فغضب کی على غضب لپاسد بالغضبنا وللكافرين او د کافرانو لپاره عذاب د موهین خورون کې و اذا قلا قيل چې اول شي لون دوی ته امنو تاسو ایمان نوړی بما پاغه سباندې انزل الله چې را لګری دی الله تعالی
قالوا نوائد نؤمن منغا ایمان راوڑی بما باغس باندی انزل چرا لگل شویدی را لگل شویدی علینا پا منگ باندی ویکفرون دوی انکار کئی بما داغسنا وراءه چالا وددغ کتاب ندی حالانکی وهو دغ کتاب چی الحق حق مصدقا رختنے کون کے دے لما ها کتابون لرا معهم چی دوی سر دی قلت ورطوائی پیغمبرا فلمانو پس ولی تقتلون تاسو وجل انبیاء اللہ پیغمبران دا اللہ تعالی من قبل مخیدینا ان کنتم کچرتکی تاسو مؤمنین مومنان پا اغا کتابون باندی ولقد پداغی سرا جاکم راغلو تاستا موسیٰ علیہ السلام بالبیناتی پوازح دلائل سرا ثم بیا اتخذتم منی ولو تاسو العجل اسخلرا پا خدای سرا من بعده رستا دا موسیٰ علیہ السلام دتلونا کوہی تورتا وانتم موتاس چیوئی ظالمون ظالمان وی وإذ اوکلا اخذنا چیو غسل منگا میثاقکم مضبوط وادستاسونا ورفعنا اوچت کو منگا فوقکم بستاسو لپاسا التور غرد تور او بیا اویل منگا تاسو تا خوزو چی ولی زیتاسو ما حاسا آتیناکم جی درکوی منگا تاسو تا بقوت پتاقت تا عمل سرا واسمعوا او تاسو واوري في الحال دا احکامات قالوا دوی اول منگا قالوا اول دوی سمعنا واورد المنگا وعصينا او نافرمانی بیکو مخکی واشربوا او سکلیشوی و دوی فی قلوبهم پزلون باندی العجل محبت تسخی بکفرهم دوی د کفر د وجنا قلت ورتوای پیغمبرا بئس ما ډیر بد دی غسیز یامرکم چې حکم کوي تاسو دا بی پاغه سرا ایمانکم تاسو دا ایمانونا ان کنتم مؤمنین که چرته کی تاسو مؤمنان قلت ورتوای پیغمبرا ان کانت که چرته کی وی لکم تاسو دا پارا الدار الاخرته کور د اخرت عند الله د الله تعالی بنسبان دی خالصتا یوازی خالص من دون الناس علی ود نور خلقنا فتمنوا الموت فتمنوا نپستاسو اغواړی تمنا وکي دعا وکي الموت د مرګ ان کنتم کچرته کی تاسو صادقین رښتینی په خپل خبره کې ورښتینی نه دیو جنا ولی تمنوه هرگز با دوی تمنا ونکی دعا بنو ونکی دغه د مرګ ابدا د همیشه لپاره بما په سبب د هغه ګناونو قدمت چې مخکې لګلې دي ايديهم د دوی لاسونو والله الله تعالی علیم کوه بالظالمین په ظالمانو باندې ولتجدنهم او خامخا تبوموا مید دوی لرا احرس الناس ډیر زیات حرسناک د خلقنا علی حیات پجوان باندې ومن الذين ودا کسانهم اشركوا جغوا شرکای یود قخی احدهم هر یو کس پدوی کی ارمان دې لو ارمان دې یعمر جدت عمر ور پلشوي الف سنه زر کالا حالانکه وما هو ند د عمر ددا بمزحزه اخلاصون کې دلرا من العذاب د عذابنا اي عمر کجر عمر ورکړی دتا والله الله تعالی بصیر لدن کده بما وصل را يعملون چې دوی کوي قل تورتوا پیغمبر من ها سو کان چې یادو دشمن لجبريل علیہ السلام نو کید دې خپل دشمنی فإنه بشكل جبريل عليه السلام چې نزله نازل کړی دی دا قران علی قلبک استا فضل باندې باذن الله د الله تعالی په حکم او باجازت سرا مصدقا رختنه کون کې دی لما وصل را بین یدیه چې مخکې دی کتابونه دی وهدن او دا کتاب هدایت ته او بشرا او زیر دی للمؤمنین مؤمنان د پاره من اسوک کنه چې وی عدو دشمن لله د الله تعالی او ملائکته او دغه فرشتو او رسوله دغه پیغمبرانو او جبريل او د جبريل علیه السلام وميكالا او د میکائیل علیہ السلام نو د دشمنی کوي فإن الله بشک الله تعالی عدو دشمن دی للکافرین د کافرانو ولقد بدغ سرا انزلنا منغرا لګل دی الیک تا آیات دلائل آیاتنا بینات واضحه وما يكفر ان كان کوي بهذا دلائلنا الا الفاسقون مگر فاسقان او كلما آیا هر کلا عهدو چې دوی معاهده وکي عهدن یو وعده نبذه نو پریږدي ماتوي دغه لرا فریق وډرا منهم پدوي کې بل اکثرهم بل ډیر خلق د دوی نه چې لا یؤمنون غوي ایمان نه راوړي ولما او هر کلا جاءهم چراغ دوی ته رسول یو پیغمبر من عند الله د الله طرفنا مصدق چې رښتینه کون کې لما غسل را معهم چې دوی سره دي نبذا
نو اغرزی فریق یوڑلا من الذین دا کسانونا اوتو الكتاب چی کتاب ورطور کلشوی دے کتاب الله دا الله کتاب و غرزی پریگ دی وراء ظهورهم رشتا د شاگانو خپلونا او دوی دا انداز خارا کئی که انهم گوه دوی چی دی لا علمون اڑو پوهیگینا واتبعوا دوی ورپسې شول ما پاغه سبسي تتلو شیاطینو چې لوستل به شیطانانو علی ملک سلیمان په زمانه د بادشاهی د سلیمان علیه السلام کې وما کفر سلیمان او کفر نو کړه سلیمان علیه السلام ولکن الشیاطین لیکن دا شیطانان چې کفرو دوی کفر کړه يعلمون دوی بخودلو الناس خلقتا السحر جادو وما اور پسې شو دوی په هغه څه پسې انزل چې را لېږلی شوي علی الملکین په دوو فرشتو باندې ببابل په بابل ښار کې هاروت چې یو هاروت و ماروت بل ماروت وما يعلمان او د دواړو باغ علم نه ورکوو من احد هیڅ یو کس ته حتی تر دې پورې یقوله چې وبویل دواړو انما بېشکه نحن موږ چې یو فتنة موږ امتحان یو فلا تکفر بس تاسو کفر ونه کوئ فیتعلمون پس دوی به زده کول منهما د دې دواړو نه ما هغه خبرې یفرقون چې جدایي به دوی راوستل به په هغې سره بین المرء په منځ سړي کې و زوجه او په منځ هغه د ښځې کې وما هم او نو دوی بضارین ضرر رسونکي به په دغې سره من احد هیڅ یو کس ته الا باذن الله مگر په حکم د الله تعالی سره ویتعلمون او زده کول به دوی ما هغه خبرې یضرهم چې دوی ته به نقصان نسو ولا ينفعهم او پیدې به نه رسولې دوی ته ولقد په تحقیق سره علمو دوی پوهو لمن خامخا هغه کس اشتراه چې وای غستلو دا جادو غره کو دا جادو ماله نوی دغه د پاره فی الاخرت په آخرت کې من خلاق هي صبرخه د خوشاله او د نعمتونو ولا بئس او ډیر بد ما غسا شرو چې دوی خوخ کو به پاغه سره انفسهم خپل ځانونه لو کانوا یعلمون ارمان دې چې دوی پوی دي